یا منگا دیو بندیانیو اہل سنت والجماعت ملگری دا کاروانیو دا موقید دا یا منگا دیو بندیانیو اہل سنت والجماعت ملگری دا کاروانیو دا موقید دا یا خیر و شر کرسنو تقدیر دا اللہ منو یا پستخ دے دا ذات بزرگی دا مصطفیٰ منو اولیاء را ہست قدرت منگا دا الہ منو اولیاء را ہست قدرت منگا دا الہ منو نچا پسی روانیو مرد امامانو پا مذہب کی دا نعمانیو دا موقید دا یا منگا دیو بندیانیو اہل سنت والجماعت ملگری دا کاروانیو دا موقید دا یک لک ایمان پخدے یک لک ایمان پر رسالت لرو یک لک ایمان پخدے یک لک ایمان پر رسالت لرو بل پا حقیت بند دروازی دا قیامت لرو لو یا وسیلہ دا پیغمبر دا شفاعت لرو لو یا وسیلہ دا پیغمبر دا شفاعت لرو یمون یہ امت یانیو منگا پا قرآن حدیث اجماع قیاس روانیو دا موقید دا یا منگا دیو بندیانیو اہل سنت والجماعت ملگری دا کاروانیو دا موقید دا یا دا ہر شمر یزید خلاف میدان تراوت لیو یا دا ہر شمر یزید خلاف میدان تراوت لیو ہر دوار و ہر تاریخ گواد چی حاغلیو مرستا دا حقن پریدو کدار باندی خطلیو مرستا دا حقن پریدو کدار باندی خطلیو سرشندو غازیانیو ہر دور قتلیو داخت پا دین قربانیو دا موقید دا منگا دیو بندیانیو اہل سنت والجماعت ملگری دا کاروانیو دا موقید دا یا ختم نبوت مپا خاتم دا مرسلان دی یا ختم نبوت مپا خاتم دا مرسلان دی دا عقیدت دا جملگی مسلمانان دی دین بغاوت کول خکار دا کافران دی دین بغاوت کول خکار دا کافران دی منگ دا دین دا اغیانیو یا منگ دا دین دا اغیانیو مرستا دا اللہ غوارو
خوار پټول جهانیو دا عقیده دا عقیده دا مونږ دیوبندیانیو اهل سنت والجماعت ملګری دا کاروانیو دا عقیده دا عقیده دا یا داسې مشران مون پنړی کې مثالی لرو یا داسې مشران مون پنړی کې مثالی لرو یا معدن علم شیخ عبدالحق دا کوډی لرو نر مفتی محمود هزاروی او درخواستی لرو نر مفتی محمود هزاروی او درخواستی لرو یمون یک شرانیو یمون یک شرانیو من فقافل کی دا قائد فضل الرحمانیو دا عقیده دا عقیده دا یمون دیوبندیانیو اهل سنت والجماعت ملګری دا کاروانیو دا عقیده دا عقیده دا یا سراج الحق سراج جوایا پختنی اشعار یا سراج الحق سراج جوایا پختنی اشعار ہر مجلس او ہر محفل کی زړونا غوسوی اشعار یا ہر مجلس او ہر محفل کی زړونا غوسوی اشعار نن نقش بندی پخواگا جبا اور روی اشعار یا نن نقش بندی پخواگا جبا اور روی اشعار جمع سامعانیو یا جمع سامعانیو اور دی نظمنا دناتنو دی قربانیو دا عقیده دا عقیده دا یا مونږ دیوبندیانیو مونږ دیوبندیانیو اهل سنت والجماعت ملګری دا کاروانیو دا عقیده دا عقیده دا مونږ دیوبندیانیو اهل سنت والجماعت ملګری دا کاروانیو دا عقیده دا